د هیواد غوره امنیت او پانګوالو ته په بیلابیلو برخو کې پانګونې لپاره د حکومت له لوري د غوره فرصتونو برابرېدو له وجې ورځ په ورځ هیواد د ځان بسیا کېدو پر لور ګړندی روان دی. یا د څرګندونې خوست ولایت کې د فقیري سټیل نمایندګۍ پرانیستي مراسمو کې ملي تجارانو، پانګوالو او د غونډې ګډونوالو وکړي. خوست کې د فقیري سټیل مسؤلینو په وینا هیواد کې د اوسني غوره امنیت او کاري فرصتونو برابرېدو سره خصوصي پانګوال لازم بولي چې د هیواد په ګوټ کې په بیلابیلو برخو کې پانګونه وکړي. دوی زیاتوي چې خوست کې به په لوړ کیفیت او مناسبې بیې سره خدمات وړاندې کوي. ان شاء الله د دې نمایندګۍ په پرانیست سره به د خوست په ښکلا کې، د خوست په پراختیا کې، د خوست په رغونه کې او خاصتا د خوست په مستقیم او غیر مستقیم د کار زمینه به ان شاء الله چې د خلکو ته برابره کړي. نو ان شاء الله موږ پر امید یو چې د نمایندګۍ سره به د خوست مکمل روح چې دی بدل شي، ان شاء الله چې یو مثبت تصویر به وړاندې کړي. د یادې غونډې په لړ کې د افغانستان اوسپنې ویلې کولو فابریکاتو اتحادیې مسؤلینو په وینا د اسلامي امارت پر راتګ سره د اوسپنې ویلې کولو او په اړونده برخه کې هیواد پر ځان بسیا شوی دی. د دوی په وینا د اسلامي امارت له راتګ وړاندې په یاده برخه کې د هیواد 50 سلنه لویو او وړو فابریکو فعالیتونه بند کړي وو چې علت یې په ګمرکونو کې په لوړه کچه د فساد شتون، په اړونده برخه کې له خارجي موادو استفاده او له هیواد څخه په ناقانونه ډول د زړو وسپنو او خامو موادو قاچاق و. دوی زیاته کړه چې د اوسپنې ویلې کولو په برخه کې د هیواد هر یوه فابریکه به په لوړ کیفیت او مناسبه بیه خدمات وړاندې کوي. زموږ هغه 50 سلنه فابریکې چې په جمهوریت کې بند وو هغه هم بېرته فعاله سو او افغانستان عملا خودکفایي خواته حرکت وکړ. اوس الحمدلله هیڅ ډول اوسپنیزې توکي د بهر نه راځي او ټول همدا شیان چې ما یادونه وکړه چې سیخ ګول، ګادر، انګلران، تیایران په افغانستان کې تولیدېږي او موږ الحمدلله 15 فابریکې لرو. بلخوا ګډونوالو، پانګوالو او سرمایه‌دارو کسانو له هیوادوالو غوښتنه وکړه چې له خپلو داخلي تولیداتو استفاده وکړي تر څو پانګوال لا وهڅول شي چې داخل کې خپلو پانګونو ته پراختیا ورکړي. دا د هیواد اقتصاد برخه کې ډیر یو نیک ګام دی چې موږ په داخل د هیواد کې سرمایه گذاري کیږي او د خپل وطن تولید دلته په کار فعال کوي. دا او د تورته نور فابریکې د وطن اقتصاد د پیاوړتیا سبب کیږي او په دې برخه کې د ځوانانو ته کاري فرصتونه برابرېږي. دوی به دغه د خپل فابریکو څخه استفاده وکړي او د خپل فابریکو هغه کوم سیخ ګول چې دی په ودانیو کې استعمال کړي. د یادولو ده چې فقیري سټیل د اوسپنې ویلې کولو او د تعمیراتي موادو تولید کې د هیواد یو له هغو فابریکو څخه ده چې د بلیټ، سیخ ګول، ننګرهارن، ګاډر او د نورو تعمیراتي موادو په برخه کې فعالیت کوي چې اوس مهال په مرکزی فابریکه کې تر 1500 نفر پکې په کار بوخت دي.